السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم روح شتنا كنه ده چه ده پشلمي خوش پشلمي ساري و كيو ما شان چه مدير ده غانيت شده باز ما روجه ده نو ده نيت كفايت نو كي بيل كل يكي محترم ما شان ساري پده غير عده بيدس چه سابامي روجه ده بيل كل ور پشلمي خنو پده غانيت رو تكشلاك شنه چه روجه ده خدا صرف هغه عربي الفاظ و او یا هغه په پښتو کې سړی نو اوس مانځه ته که سړی وروان دي خو هم باید دغه د لمانځه ورتګ نیت دی نو هلته بیا ولې موږ نیت تړو نو دا چې وایي هغه زړه و ژبه سره قصد و ژبه سره موافق سي نو دا د پښتمۍ بعد که د سړي ورکه یاد ودي وایي که نه دغه پښتمۍ قصد دی.